جلال مرخیل صاحب وایي چې که تور ماښام یم که منظر د مازدیګر ښکارم که تور ماښام یم که منظر د مازدیګر ښکارم هر څه چې ښکارم ستا د مینې په اثر ښکارم دوه څاڅکو اوښکو مې بلا جنکۍ تیر ویستې دوه څاڅکو اوښکو مې بلا جنکۍ تیر ویستې زه نوره دښته یم خو دوی ته شین ګودر ښکارم د دریاب ما سره بدي ده چې ور ډوب کړم ځان د دریاب ما سره بدي ده چې ور ډوب کړم ځان څو شېبې وروسته بیا د تورو غرو پر سر ښکارم بس خو د سترګو له شناخت نه اخوا هېڅ نه یم بس خو د سترګو له شناخت نه اخوا هېڅ نه یم زه بس همدغه یم چې تا ته په نظر ښکارم مخالفت له مې لښکرې سازوي یاران مخالفت ته مې لښکرې سازوي یاران نه یم خو ښه شوه دا چې دوی ته زورور ښکارم د ټکو ځای مې وړاندې وروسته سره څه کړ چې د ټکو ځای مې وړاندې وروسته سره څه کړ چې چاته شاعر ښکارم او چاته جادوګر ښکارم ما ته یې ویل جلاله ما نه مرور ښکاري ما ورته ویل نه له خپل ځان نه مرور ښکارم نو د جلال مرخیل بیتونو درنو اوریدونکو غزل شپه ده زه سید مسکینیار یم یو څو وارې مې وکړله ګناه په زندګۍ کې یو څو وارې مې وکړله ګناه په زندګۍ کې قبوله مې خدای نه کړله دعا په زندګۍ کې ما یو ځلې در وکتل خطا راځنې وشوه ما یو ځلې در وکتل خطا راځنې وشوه بیا نه کومه دا رنګه خطا په زندګۍ کې ښایسته بیت دی د ټول عالم په جان او په قربان راته نارې کړې د ټول عالم په جان او په قربان راته نارې کړې هیڅ چا راته ونه ویل بلا په زندګۍ کې ښایسته یم تل د خاموشۍ په غېږ کې غم ته غاړې وتې یم تل د خاموشۍ په غېږ کې غم ته غاړې وتې بې شوره بې هوسه بې مسکا په زندګۍ کې ډېر ښایسته دا بیا ووایه ډېر زیاته مننه یم تل د خاموشۍ په غېږ کې غم ته غاړې وتې بې شوره بې هوسه بې مسکا په زندګۍ کې ښایسته بیت دی اوس مه راځه د شناختې سر ته مه ژاړه لاليه اوس مه راځه د شناختې سر ته مه ژاړه لاليه زه څومره تاویدم یاره له تا په زندګۍ کې دا ځکه مې همداسې تنهایي کې عمر تېر کړ دا ځکه مې همداسې تنهایي کې عمر تېر کړ رویا نه وه رویا په زندګۍ کې یو څو وارې مې وکړله ګناه په زندګۍ کې قبوله مې خدای نه کړله دعا په زندګۍ کې خوشحاله اوسم مسکینیار صاحب سلامونه احترامات مې ومنئ ډېره مننه علیکم زیدالله مسعود یې در سره اړیکه مې نیولې ده زیدالله مسعود ډېر ښه راغلی ورور خپرونې ته او مهرباني څه به لرئ مسعود صاحب دې ته مې راوړي دي خوند به وکړي وایي زه دومره تللی شومه چې پورته اسمانونه نه وو زه دومره تللی شومه چې پورته اسمانونه نه وو دومره تللی شومه چې پورته اسمانونه نه وو ښه نو زما په زړه به نور څه ارمانونه نه وو ښایسته زمونږ پیغلو لمونځ کوي په سپینو لاسو زمونږ د کلي پیغلو لمونځ کوي په سپینو لاسو زمونږ په ښار کې فریزو دوکانونه نه وو وایي زمونږ د کلي پیغلو لمونځ کوي په سپینو لاسو او زمونږ په ښار کې د نکریزو دوکانونه نه وو ښایسته بیت دی د مکتبونو نه مو جوړې وې د جنګ سندرې د مکتبونو نه مو جوړې وې د جنګ سندرې بل په ټوپکې خرڅېدې او قلمونه نه وو ښایسته بیت دی
ماتو خپو سپوږمۍ ته رسېدلې شومه زه په دې ماتو خپو سپوږمۍ ته رسېدلې شومه زه مخکې تلې شومه خو وروستې اوازونه نه وو ښایسته بیت دی ما پکې ستا د مخ کتاب پاڼه په پاڼه کړلو ما پکې ستا د مخ کتاب پاڼه په پاڼه کړلو خو ستا په سترګو کې د مینې آیتونه نه وو ډېر ښایسته دا بیا ووایه ما پسې ما پکې ستا د مخ کتاب پاڼه په پاڼه کړلو خو ستا په سترګو کې د مینې آیتونه نه وو ښایسته هغه زموږ د قسمتونو کرښې څه پېژندې هغه زموږ د قسمتونو کرښې څه پېژندې چا چې مې لاس کتو په خپله یې لاسونه نه وو ښایسته د جهان ښکلي پکې تله راتلل درویش روښانه د جهان ښکلي پکې تله راتلل درویش روښانه خو ستا د زړه په شیش محل کې دیوالونه نه وو ښایسته خو ستا د زړه په شیش محل کې دیوالونه نه وو یار صاحب مخ مې قبلې ته کړه چې ساه مې خېژي مخ مې قبلې ته کړه چې ساه مې خېژي جخت مې سینې ته کړه ساه مې خېژي احتیاط کوه او ملا تسبیح پرېږده چمتو شه زیاتي ملا تسبیح پرېږده چمتو شه زیاتي ځان سپارې ته کړه چې ساه مې خېژي او مخ مې سیزي د دوزخ اوره دله مخ مې سیزي د دوزخ اوره دله لږ مې سایې ته کړه چې ساه مې خېژي چې د نن شپه درته وګوري مړ کېږي دل پرېږده چې نن شپه درته وګوري مړ کېږي دل که خولګۍ ورکړې سمدستي درته رغېږي دل او ته صبر وکړه لیونی خار کې چاودنه شوې ته صبر وکړه لیونی خار کې چاودنه شوې ته صبر وکړه لیونی اوس در رسېږي دل رباب منګی محفل هر څه په شرنګ واړوي رباب منګی محفل هر څه په شرنګ واړوي کومه حجره کې چې په زور او زیر غږېږي دل رباب منګی محفل هر څه په شرنګ واړوي رباب منګی محفل هر څه په شرنګ واړوي کومه حجره کې چې په زور او زیر غږېږي دل چهره بدل رنګ بدل زی زنګېدلی په لار چهره بدل رنګ بدل زی زنګېدلی په لار د یار له غمه تل په سرو سترګو ژړېږي دل ښایسته مقته ده چې یوې همزولې غریبې مور ته داسې ویل یوې همزولې غریبې مور ته داسې وویل زور راکوي یوې همزولې غریبې مور ته داسې ویل چې غاړه ورکړم په والله ډېر خوشحالېږي عادل ډېره مننه او مننه ډېره مننه عادل خان صافی له کابله اړیکه نیسي لږ شوخ دی او شاعري ښه شاعري د کور ودان بیا هم سلام غزل شپې ته ستړي مه شئ ښه راغلی خپرونه په دردېدلو زړونو پام پکار دی ډېر پکار دی په دردېدلو زړونو پام پکار دی ډېر پکار دی د عاشقانو احترام پکار دی ډېر پکار دی دوه مینان له یو بل نه جدا کله پاتې دوه مینان له یو بل نه جدا کله پایي ما ته دا ستا دیدن مدام پکار دی ډېر پکار دی نن یو مین خلکو په کاڼو ویشت او دی ویل نن یو مین خلکو په کاڼو ویشت او دی ویل په دې سړي د مرګ الزام پکار دی ډېر پکار دی چې سازوي د درد وجود نظرزري لفظونه چې سازوي د درد وجود نظرزري لفظونه کریمه تا ته خو سلام پکار دی ډېر پکار دی
ما نه منل چې داسې به تنها شم مړ به نه شم ما نه منل چې داسې به تنها شم مړ به نه شم ما نه منل چې تا نه به جدا شم مړ به نه شم ما نه منل چې ستا د بېلتون غږ به په ما وشي ما نه منل چې ستا د بېلتون غږ به په ما وشي ما نه منل چې تش به په ژړا شم مړ به نه شم غزل ته داسې دی چې زه ترې راغلمه زړګی شو رانه پاتې زه ترې راغلمه زړګی شو رانه پاتې بس په مینه کې مې وخوړله ماتې او ته خاني غواړي زمونږ غریبي ده ته خاني غواړي زمونږ غریبي ده خو لوی دې نه شم نه کوم ملاتې او جناب دا به مال او سات مې دواړه د لاس نښه یعنې دا به مال او سات مې دواړه د لاس نښه دا به ځان سره تر مرګه پورې ساتي ښایسته او یو دوزخ اور دی او بل جنت خوندونه یو دوزخ اور دی او بل جنت خوندونه چې منزل به راته کوم یو ځای کې ټاکي او زما ته کله اوس حافظه کمزورې شوي زما ته کله اوس حافظه کمزورې شوي مخکیني خویونه نشته دی په ما کې ډېر ښایسته زه بیا ټول درنه اجازه اخلم چې مهرباني ملا دې مات کړم چې له ما جدا کېدي مینې دا به م کلیوال ته ډالوي چې په ملا دې مات کړم چې له ما جدا کېدي مینې څومره ترخه وختې څومره خوږې مینې ډېر ښایسته او اخر جدا شو که نه زه د خلکو خوا یخه شوه جناب بیت کې داسې وایي چې اخر جدا شو که نه زه د خلکو خوا یخه شوه ما درته نه ویل چې دې سترګې راپسې ویني ډېر ښایسته او اوس خو بیا هم ښځې په څه باندې خپل ځان مشغول کړم بیت به تا ته ډالۍ چې اوس خو بیا هم ښځې په څه باندې خپل ځان مشغول کړم درد نه په چغو چغو ژاړم نه د شپې ډېر ښایسته ډېر ښایسته په چغو چغو ژاړم نه د شپې ډېره مننه ما چېرته اورېدي وه ورځ خو زه بیا هم ښه وي په څه مشغوله یمه لکه بېځالې مرغۍ تېروم شپه جانانه وایي دیوانی شمه څه چل را باندې شوی چې توری دوربل را باندې شوی ښایسته او مننه وایي د زړګي ماڼۍ مې وخت تړنګه شوې د زړګي ماڼۍ مې وخت تړنګه شوې ستا د مړو سترګو یرغل را باندې شوی او زه د شوخو جنو د ګودر یم زه د شوخو جنو د ګودر لار یم ستړی یم مزل را باندې شوی او دا د چا د جادوګرې مینې زور دی مسکینیار صاحب تا ته مې ډالۍ وي وایي دا د چا د جادوګرې مینې زور دی چې دا انعام چې د غزل را باندې شوی او نن یې ښه د زړه په سر باندې سوری کړم سوری کړم یو ګزار و د اجل را باندې شوی او په ماشوم زړګي مې ډېر غمونه راغله سفیه مقدس ته مې ډالۍ وویل په ماشوم زړګي مې ډېر غمونه راغله ښکلا ظلم مکمل را باندې شوی او لیونی شومه څه چل را باندې شوی چې د سوری د وربل را باندې شوی ما سره د کاروان صاحب غزل دی دا به ووایم زه چې لیونی شم بیابان شي راته ته زه چې لیونی شم بیابان شي راته ته روغ چې شم تڼۍ مې د ګریوان شي راته ته زه چې یا خمار شم یا له تندې شم رنځور جام راوړي ساقي مې شي لقمان شي راته ته ټکنډې غرمې مې چې شي ټکنډې غرمې چې شي راټولې راپسې راشه په شیبو شیبو باران شي راته ته شپه شي او توپان کړي رانه بله ډیوه مړه شپه شي او توپان کړي رانه بله ډیوه مړه جار دې شم د ستورو ډک اسمان شي راته ته ما سره په رخه په کینه چې شي یاران پیر مې شي پاچا مې شي جانان شي راته ته کله چې وطن شي راته ټول کفار مینه مې شي لمونځ مې شي اذان شي راته ته
را چې شلې موته دوه د اوښکو لاروي وخاندې د سرو ګلو کاروان شي راته ته کله چې وطن شي راته ټول کفار کفار مینه شي مینه مې شي لمونځ مې شي اذان شي راته ته نه سم مړ نه سم پوره ژوندی وه او مینو نه سم مړ وه نه سم پوره ژوندی وه او مینو په دې ښار کې همدغه یو سړی وه او مینو او ویده ور ټکې را کړو سم له ګټه مې راټوپ کړ ویده ور ټکې را کړو سم له ګټه مې راټوپ کړ وژلو مې خو ولې یو میږی وه او مینو ډېر ښایسته دا دې ووایه مننه وایي ویده ور ټکې را کړو سم له ګټه مې راټوپ کړ ښه او وژلو مې خو ولې یو میږی وه او مینو او مینو ښه او د مینې پیدایښت وجود کې دا کومه کیسه ده د مینې پیدایښت وجود کې دا کومه کیسه ده باور وکړئ پوره سم لیونی وه او مینو او هغه دې ولې مات کړو نور خو زه جوړول زه له نفرت یم هغه دې ولې مات کړو زه خو ټول نفرت یم زما په ځان کې دغه یو زرګی وه او مینو او شباب کې مره په لاس وه مازدیګر و پورې غر و شباب کې مره په لاس وه مازدیګر و پورې غر و رمه مسته شپېلۍ شډل شپونکی وه او مینو ډېر ښایسته او نه څه مړ و نه سم پوره ژوندی وه او مینو په دې ښار کې همدغه یو سړی وه او مینو چې نوم دې یاد شي زما زړه حرکت ونه لري دا به وي داسې چې اور وي حرارت ونه لري منم ستا زلفو کې د ګل ایښودو وخت نه و خو منم ستا زلفو کې د ګل ایښودو وخت نه و خو سړی ویریږي هسې نه بیا فرصت ونه لري د زړه سپي وړ وي چې پناه یوسي د سیند غاړې ته او بیا د زړه د تشولو قدرت ونه لري زه دې یادېږم دا پوښتنه له ما بیا ونه کړې زه دې یادېږم دا پوښتنه له ما بیا ونه کړې تږی به وي چې د اوبو ضرورت ونه لري کلونه وروسته د یو تللي انسان نښه کتل کلونه وروسته د یو تللي انسان نښه کتل هېڅوک به زور د دومره لوی مصیبت ونه لري له دې ویریږم ته به بېرته راستنېږې مګر حمیم به ستا د هرکلي اجازت ونه لري